مونږ بخکل کړو د اسمان لمن وخت خو کتا پرې خو زمنګ د کاروان لمن مهرباني هر څوک په در کې د ساکی ناسه ژوند کو هر څوک په در کې د ساکی ناسه ژوند کو مونږ لا پرې خې ګورې نه د ایمان لمن ډیر من او خیر دې په سر مې وی رقیب د تومت غرونه خیر دې په سر مې وی رقیب د تومت غرونه زګورې داغ من لیدې نشم د جانان لمن او اخیری شعر د جدام صداقت و خو بس جوړه تر بلا شولا دا مو صداقت و خو بس جوړه تر بلا شولا سوز چې په خپل اور کې وس خپل د افغان لمن دا یو نظم دی چې عنوان دی مسافر لالی دا اوس می په لاس د نکریزو رنگ مزه نه کوي اوس می په شونډو کې سرخی هغه رنگ نه پرېږي دي هم می بنگړی جانان هغه سي شلنګار نه کوي هم می پانزیب د پخو خاموش وي شنا نه کوي سحر پیک هم ما جگر هم می ما خام پیکوي ته تور شپې د تنهایی به در ته سو وایم حال د زړه چاودې زندګۍ به در ته سو وایم خو خدای دې راوله جانانه چې اباده شمه خو خدای دې راوله جانانه چې اباده شمه زما جانانه که په برخه غریبي مو نه وي که د غربت چپو ځپلې زندګي مو نه وي ما نه به ولې دومره لرې بل وطن ته تللې تا به له ما نه جدا ولې تېرول وختونه زما لالیه خفه نه شي د تقدیر په کرخو چې فاصلې ډېرې شي مینه ورسره ډېره شي لالیه ستا د مینې هغه لیونۍ سمندر زما په زړه کې هغه شانې غورزنګونه وهي د بلتانه شپې ورځې هر څوک اوږدې شي خیر دی که مې اوربل سپین کړي نظر مې کم کړي که پیغلتوب مې تیر کړي پروای نه لرمه خدا مې واوره که ژوندی وم مسافر لالیه خدا مې واوره که ژوندی وم مسافر لالیه زه پښتنه یم تر قیامت به د لارې سارم که غزل مې ورته ووی کرنا مې ورته ووی که غزل مې ورته ووی کرنا مې ورته ووی خپل ایمان مې ورته ووی خپل سا مې ورته ووی او خپل نصیب ته فکر یوړم خپلې برخې ته حیران شوم خپل نصیب ته فکر یوړم خپلې برخې ته حیران شوم چې آشنا یې راته ووی چې آشنا مې ورته ووی او د یوې لارې پښتون یم په یوه ژبه پوهېږم د یوې لارې پښتون یم په یوه ژبه پوهېږم چې تپوس یې رانه وکړه د زړه غلا مې ورته ووی او یار مغلو پښتون نه شو یار مغلو پښتون نه شو زه پښتون مغل نه شوم د دنیا یې راته ووی د دنیا مې ورته ووی دا ښاغلی انور صاحب د ښاغلي انور صاحب نه پسه ښاغلي محمد ایات صاحب له بلنه ورکوو چې موږ په خپل خوږ کلام باندې نمانځو.